الحمدلله منکر حدیث نه یم، البته منکر روایت یم. زه خو ستا روایتونه منم نه، چې زه یې منم نه نو زه یې په هغې باندې څنګه لکه یقین وکړم چې دا څېړو هغسې دا کیسې مې دا زه نه منم. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمدلله الصلاة والسلام على رسول الله. محترم ورونو، څو ورځې مخکې د منکر حدیثو یو ټوله وه، هغوی ته ما رنګ وکړو چې مجاهد په نوم باندې یو کس دی، هغه ویل ته زمونږ عامیانو ته رنګونه کوې نو زمونږ مولیانو ته رنګ وکړه یا هغو سره خبره وکړه. ما تاسو کې مولا څوک شته دی؟ نو بیا ما ته رنګ وکړو چې زمونږ یو کس تیار دی مونږ ته چې مخامخ ناست دی، دا کس یې وښوده چې دا زمونږ طرف نه تیار دی. تاسو محترم ورونو یو دوه خبرې په یاد وساتئ چې دوی دلته راغلي دې دپاره اکثره خلکو ته دوکه ورکوي چې مونږ خو هغه حدیث چې د قرآن خلاف وي هغه نه منو، یا قرآن سره په ټکر کې هغه نه منو. دلته دې مونږ سره موضوع دا ایښې ده چې حدیث هېڅ حجت دي نه. ګوره محترم ورونو، د پرویز کتابونه ما کتاب ګاډي کې را سره نه کور کې پاتې شوي، هغه په خپل کتاب مطالب القرآن کې لیکي وایي بعض لوگ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی حجت ہے جیسے قرآن. وہی بات بالکل باطل ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کیسے حجت ہو سکتی ہے؟ اور حجت حدیث په نوم باندې هغه کتاب هم لیکلی. نو محترم ورونو، دوی سره زموږ موضوع دا ده، دوی مدعیان دي، دوی دعوه دا کړې ده چې قرآن چې دی هغه په تفصیل کې یا د هغه په تشریح کې موږ ته حدیثو هېڅ ضرورت نشته. د پرویز ګیرخریل هغه تشریح یا بریتون منیر شاکر د هغه تشریح یا نور ګندګیر چې راځي د هغه تشریح به موږ کوو، خو د صحابو چې کومه تشریح کړې نبي صلی الله علیه وسلم کړې ده هغو تشریح ته ضرورت زموږ نشته. زموږ جواب دعوه دا ده چې قرآن چې دی دوی اکثره دعوت یو دوکه دا خلکو ته ورکوي چې قرآن مکمل دی، او مکمل دی په معنا د حکم چې لکه صلات پکې مکمل دی، نیمه نه دی. خو دا صلات به څنګه کوو، دا زکات به څنګه ورکوو، دا بالکل په قرآن کې مکمل نه دی. نو زموږ جواب دعوه ده چې قرآن چې دی دا د صحابو په د نبي صلی الله علیه وسلم په حدیثو د صحابو په تفسیر د هغو د فهم نه بغیر بالکل موږ هغه نشو کولی. ګوره محترم ورونو، که چېرته د نبي صلی الله علیه وسلم تشریح ته ضرورت نه و، الله به په یو غر کې دا قرآن راښکته کړی او موږ ته به ویل چې لاړ شي هر یو کس ترې خپله استفاده کوئ. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ذکر ولېږه، الله سبحانه وتعالی په سورې جمعه کې وایي چې هو الذي بعث فی الامیین رسولا. هغه رب چې په امیینو کې رسول الله ولېږه، دا به یو څو کارونه کوي، یتلو علیهم آیاتې، آیتونه به پرې لولي، قرآن به پرې لولي، ویزکیهم او تزکیه به یې کوي د ګنده صفتونو نه، ویعلمهم الکتاب. ګوره دا نبي به د دوی ته تعلیم د کتاب ورکوي. دی بریتو منکر حدیث ته نه دی پرېښی، دی زموږ نبي علیه السلام ته پرېښی. بیا ورسره څه کوي؟ والحکمه، حکمه به ورښیي. دوی نه زموږ اعتراض اولنی دا دی چې نبي صلی الله علیه وسلم بارک الله وایي چې حکمت به ورښیي. د قرآن نه موږ ته ثابت کړه چې حکمت څه دی. بل دا وایي دوی دا دعوه لري د دروغو چې موږ نبي علیه السلام منو. نو د نبی علیه السلام نوم په قرآن کې کم دی؟ یو ځای کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې خاتم النبیین چې دی محمد دی، بل ځای کې وایي چې زموږ نه وروسته به نبي راځي اسمه احمد. دا احمد زموږ نبي دی چې موږ به په ایمان نه وړو، که دا محمد صلی الله علیه وسلم دی، کم یو په دې دواړو کې دی چې دا موږ ومنو. بل دوی اعتراض په سند لري چې نبی صلی الله علیه وسلم نه چې دا حدیث نقل دی، سند کې دا دی، دا پکې دغه دی، آتش پرست دی، او دا پکې مجوسیان دی، او دا دی. مطلب دوی سند موږ سره نه مني چې سند د حدیثو نشته، یا سند بې دلیله دی، یا دا سند کې دهریان دی، ځکه موږ نشو منلی. موږ په دې باندې اعتراض کوو چې تاسو دا قرآن تاسو په لاس کې دی. زموږ چې مخاطب ناست دی په یو ځای کې موږ ته ویلي دا وایي ماته شوې ده، نو ځکه زه وایم دا قرآن هغه دی. ګوره دوی دعوه دا ده چې قرآن هغه دی چې الله طرف نه راغلی دی. نو دا دعوه شوه، دلیل به اوس دې باندې پیش کوي. دعوه دلیل نشي کېدلی. عدالت ته چې سړی لاړ شي او دعوه وکړي چې لکه فلاني کس قتل کړی، فلانې زما ځمکه ده، نو دا دعوه شوله. په دې دعوه باندې به اوس دلیل پیش کوي. زما دویم اعتراض دی چې ستا په لاس کې دا قرآن دی، دا تا څنګه پوه شو دا قرآن دی چې په نبي علیه السلام نازل شي؟ اول سوال، تا ته نبي علیه السلام ویلی نه، ستا او د هغه په منځ کې 1400 کاله فاصله ده. دویم اعتراض، تا ته بل چا ویلی، چا ورته ویلي؟ دا خو سند شو، سند خو ته نه مني. دریم اعتراض دا چې تا ته وایي وشوله، دا مخاطب خو ناست دی، دا چې ما ته وایي شوې ده. د دوی په کفر کې چې اوس هم سړی شک کوي، نو دا ما ته ډېره ناشنا خبره ښکاري. زما اولین اعتراض دا دی محترم ورور، لکه ما مخکې ویلي چې بابل زما ما راوړی خو ما نه په ګاډي کې پاتې شو. بابل باره کې عیسایان وایي کینګ جیمز ورژن بابل دی، وایي دا د عیسی علیه السلام کتاب دی. یهودیان وایي چې تورات د موسی علیه السلام. موږ سره اعتراض لرو چې لکه نه دا نه دی، هغه نه دی. څنګه زه سند تاسو نه لري د عیسی علیه السلام پورې خبره نشي رسولی. نو زما اولنی اعتراض، دوه اعتراضونه مې وکړو چې قرآن سند پیش کړه، تا ته څنګه دا راورسېده. دویم دا چې ته نبي باندې اعتراض ایمان لري، کوم نبي، محمد که احمد؟ ثبوت سره به هغه موږ ته پیش کړي. بل زما اولنی خبره زموږ چې موږ وایو قرآن کې حکمونه ذکر دي، خو مجمل ذکر دي. الله سبحانه وتعالی دویمه خبره دریمه زه دا خبره کومه چې د قرآن نه علاوه زموږ نبي علیه السلام ته نورې وحي هم کېدي، نورې وحي.
لکه د قرآن نه علاوه نبی له سم ته نورې وحیم کېږي. په دې باندې دلیل الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایي چې قد نرا تقلب وجهک فی السماء. ای نبی موږ ته لیدلي چې اسمان طرف ته به دې کتل څه چې الله پاکه د قبله ما ته بدله کړه. الله سبحانه وتعالی وایي چې ما ته مسجد الحرم طرف ته حکم وکړو چې ته دې طرف ته مونځ کوه. سوال دا دی د منکر حدیثونه چې نبی له سم چې مخکې کوم طرف ته مونځ کوه کوم ځای یو سوال هغه حکم چې الله سبحانه وتعالی ورته کړی چې هغه طرف ته مونځ کوه هغه به کوم ځای کې د قرآن ذکر دی. ګوره الله حکم راولېږه چې د مسجد حرم طرف ته به مونځ کې. نبی صلی الله علیه وسلم دې نه مخکې د مسجد اقصی طرف ته مونځ کوه. دوی منکر حدیث چې نه اقصی نه وځه بوډ بازار طرف ته مونځ کوه کوم طرف ته مونځ کوه هغه تعین ناته وکړه او هغه حکم په قرآن کې به کوم ځای کې دی. دا یو اعتنا شو چې د قرآن نه علاوه نور وحیم نبی له سم ته کېده. بل په سورة حشر 4 آیت کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې ما قطعتم من لینة او ترکتموها قائمة على اصولها. وایي دا ونې چې تا کټ کړي ای نبی یا دا شاخونه دې کټ کړي دا د الله په امر کړي. نبی صلی الله علیه وسلم د خیبر په ورځ باندې بنو قریظه چې کله ګیر کړه دا ونې منې ورته کټ کړلې هغوی اعتراض وکړ دا څنګه نبی دی ونې کټ کوي فصلونه کټ کوي دی ولې کټ کړه. الله سبحانه وتعالی ورته وایي دا امر ورته ما کړی دی. د کټ کولو امر الله سبحانه وتعالی په کوم ځای کې په قرآن کې کړی دی. تاسو وایئ چې د قرآن نه علاوه خو نورې وایي نشته که نو الله قرآن کې وایي چې د نبي ته وایي ما کړې وه ما ورته ویلي چې دا ونې کټ کړه دا سرونه دا بیخونه دی کټ کړه. د قرآن نه موږ ته ثابت کا ګوګل باندې نه کېږي دا ګوګل نه سرچونه دا د هغه وخت ټایم نه دا دلیل غواړي. ګوره موږ دوه خبرې ثابت کړي چې د قرآن نه علاوه نوره وحی شته. دریم دلیل الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایي په سورة تحریم کې الله سبحانه وتعالی بعضې حکمونه د نبي صلی الله علیه وسلم ته الله دا وفرمایل چې لما تحرم ما حل الله لك. ای نبی ولې هغه شی حراموي چې ما حلال کړی دی. اول سوال دا دی چې نبي علیه السلام ته الله څه وښوده چې دا مې حلال کړی او نبي ځان باندې څه حرام کړي نه. بل الله سبحانه وتعالی وایي قالت من انبأك هذا. تا ته دا خبر چا درکړه. نبي علیه السلام بعضې بیبیانو ته ویلو چې دا فلانی کار زه کوم خو تاسو نورو بیبیانو ته ونه وایئ. حاجی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو تاسو ته څنګه پته ده ما ته مخامخ چې کوم شخصیت ناست دی تاسو ټول ښه پیژنئ دا د اهل حدیثو فرقې او د هغې د مسلک یو ترجمان دی او په موبایل باندې خو بلا چیلنجونه ده ورکړي زموږ ملګرو ته چې تاسو د قرآن کریم د حقانیت حوالې سره ما سره مخامخ کېنئ موضوع باندې خبرې اترې وکړئ. الحمدلله موږ دلته راغلي هم دې لپاره چې انشاءالله په دغه ځای باندې به د قرآن کریم حقانیت دا به ثابتو انشاءالله او د قرآن کریم د آیتونو نه به ثابتو. او بله خبره ده چې څنګه دا خبرې اترې وکړئ. موږ دلته راغلي یو ما سره خپل ملګري راغلي دي. موږ الحمدلله د یو مسلک سره د یو جماعت سره د یو تنظیم سره بالکل تعلق وي. د هیڅ چا سره زموږ تعلق نشته. زموږ صرف او صرف د الله د کتاب سره تعلق دی او موږ صرف او صرف مسلمانان یو. هو سماکم المسلمین من قبل وفي هذا. موږ صرف مسلمانان نه اهل حدیث یم نه پنځپیری یم نه پرویزی یم نه بل یم او نه بل یم. هیڅ یو مسلک سره هیڅ یو فرقې سره ټول فرقې دي زما د هیڅ یو فرقې سره تعلق نشته. که ما زما د کومې فرقې سره تعلق وي نن به ما سره خوشا کې هغې فرقې والا ملګري ناست وي. ما فرقو والا نه دي راوست. ټیک ده جي نو دا یو خبره ذهن کې انشاءالله یاد ساتئ. دویم دا خبره وکړه منکر حدیث. الحمدلله منکر حدیث نه یم. حدیث وی په لغت کې حدیث زما د باندې په هغې باندې د سره زما لانجه نشته. حدیث په لغت کې وی یو نوې گفتگو نوې خبرې ته یا د حدثه واقعې ته. او په اصطلاح کې حدیث څه ته وایي؟ اصطلاح د قرآن کریم په اصطلاح کې حدیث وایي قرآن کریم ته. حدیث وایي قرآن کریم ته. الله نزل احسن الحدیث. احسن الحدیث قرآن کریم دی. الحمدلله منکر حدیث نه یم. البته منکر روایت یم. هغه روایتونه چې هغه په بخاري کې دي هغه روایتونه چې هغه په دې نورو کتابونو کې دي د دې بالکل صراحت سره او کلیر کړ دا خبره کوم چې دې منکر په دې صورت کې هم چې دا حجت نه دي دا وحی من الله نه ده دا نزول من الله دا نه دي. په دې صورت کې دې څیزونو د تشریح په مد کې منم که یو کس دا وجه دا تشریح ده تشریح منم خو تشریح انساني تشریح منم. نزول من الله د الله طرف نه نازل شوي یا وحی دا څیزونه نه منم. الحمدلله په دې ثابتي چې آیا دا وحی دا که نه ده. دویمه خبره دی دا وکړه د حدیث حوالې سره دې ته دا زما چیلنج دی. دی وایي حدیث دا دې کتابونه هم لیکي او دا دې دعوه ده چې قول رسول ته فعل رسول ته یا تقریر رسول ته حدیث ویل کېږي. زما د په منځ کې به اول خو دا خبره د ټولو ملګرو چې کوم دلته کې ناست دي او تاسو چې کوم سامعین دي یا ناظرین دي په نیټ په سترګه باندې ما ګوري زما دعوه دې ته دا ده چې هر یو خبره ته ما ته کې زما ستا په هغې باندې لانجه وي. زه چې کومه خبره کوم ته به نه منې ته چې کومه خبره کې زه نه منم. زما ستا په منځ کې به الفرقان څه شی وي چې هغه زما ستا په منځ کې حق او باطل هغې تمیز وکړي هغه بیل کړي هغه فیصله کون څیز به کم وي. زما طرف نه فیصله کون څیز الحمدلله دا د الله کتاب وي. فیصله به د الله کتاب کوي.
زه به دعوه پیش کوم دلیل به د قرآن نه ورکوم، ته به خپله خبره کې دلیل به د قرآن نه راکړي. ټیک ده، که را سره دا مني خو ټیک ده، او که نه ته راته روایتونه وې، زه خو ستا روایتونه منم نه، چې زه یې منم نه نو زه یې په هغې باندې څنګه لکه یقین وکړم چې بهی دا څېړو هغه دا کیسې میسې دا زه نه منم، دا ټولې کیسې دي. ټیک ده، زما او ستا په منځ کې به الفرقان دا صرف د الله کتاب وي. زه به خبره کوم انشاءالله د الله د قرآن نه به خبره کوم، دلیل به د الله په قرآن د الله د قرآن نه پیش کوم، صراحت سره به آیات پیش کوم، او په هغې باندې به انشاءالله فیصله به د الله کتاب کوي. ته به هم خبره کې خپله دعوه به کې، بیا په دعوه باندې به ته د قرآن د دلیل ماته پیش کوي. اوس تاسو دا دعوه ده چې قول رسول، فعل رسول او عمل رسول، دا دې ته وایي حدیث. اصطلاح وایي شرعي د شریعت ماخذ زما طرف نه د الله کتاب دی، او ستاسو طرف نه شریعت ماخذ داسې شی دا به ته ماته واضحه کړي. آیا ستاسو د طرف نه د شریعت ماخذ د الله کتاب دی که نه دی؟ دا به ته ماته واضحه کړي انشاءالله. که د الله کتاب ته شریعي مني او شریعت مني، دین مني، اصطلاح مني، ټیک د ماته د الله د کتاب نه دا خبره ماته واضحه کړي چې آیا په قرآن کریم کې په کوم ځای کې دا راغلي دي چې حدیث ته، قول رسول ته حدیث ویل کېږي، یا فعل رسول ته حدیث ویل کېږي، یا عمل رسول ته حدیث ویل کېږي. دا ماته د قرآن نه واضحه کړي. او که د قرآن نه شي واضحه کولی، دا هم درته بیا زه یو فری هینډ در کوم، ته ماته د خپلو روایاتو نه واضحه کړه چې یو روایت کې ستا په روایتونو درته یم چې یو روایت صراحت سره داسې راغلی وي په بخاري کې، په مسلم کې، په ترمذي کې، په نسایي کې، کوم ته چې ته صحیح سته وې، دا شپږ کتابونه ستاسو کتابونه دي، ته ماته دې نه یو روایت داسې ماته واضح طور باندې دا ته ماته ووایه چې په سند باندې دا رسېدلی وي چې په هغې کې داسې ویلي وي چې دا درې څیزونه، قول رسول، فعل رسول، عمل رسول، دې ته حدیث ویلی کېږي یا دا حدیث دی. ټیک ده، دا ماته د حدیث نه ثابته کړي، دا زما دلیل شو. او دویمه خبره، شپږ بله خبره ده، وحی مې درته ویله، وحی باندې خبره اتره وشوه. زما دا الحمدلله زما دا یقین دی، دا مې عقیده ده چې وحی صرف او صرف د الله کتاب دی. اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، وحی صرف او صرف د الله کتاب دی. د الله د کتاب نه بهر وحی ته مني، ته به ثابتې، زه نه منم. زه بالکل د الله د کتاب نه بهر وحی نه منم. تی مني، ته به ماته ثابتې چې دا د الله د کتاب نه بهر دغه وحی ده، دا په دې ځای کې لیکلی شوې ده، دا وحی په دې کتاب کې لیکلی شوې ده. نو آیا چې په کوم کتاب کې وحی لیکلی شوي دا به کتاب من الله وي، دا به د الله کتاب وي. اوس الله رب العالمین چې کوم وحی کړی دی په قرآن کریم کې، هغه وحی دغه ته موږ کتاب الله وایو. اوس د قرآن کریم نه چې بهر کوم وحی ده چې ته وحی مني او دا د الله طرف نه نزول دی، آیا دا کتاب الله دی که نه دی؟ نو بیا ستا زما چې کومه دعوه ده او ستا چې کومه په هغې باندې زما او ستا خبرې کېږي چې د الله کتاب دا نیمګړی دی که نه دی نیمګړی، دا مفصل دی، دا که نه الیوم اکملت لکم دینکم، د دې څه معنا شوه؟ قرآن کریم دا مکمل دی که نه دی مکمل؟ که ته وایې چې مکمل دی، نو دا بهر چې کوم وحی ده دا په دې کې بله انټر ولې نه ده، دې کې دننه ولې نه لیکلی شوي؟ دا خو بیا مکمل نه شو که نه؟ یو څیز چې مکمل شي هغه کمپلیټ دی، مکمل شي هغه کتاب دی.